دا کلمه دا لا اله الا الله محمد رسول الله دین کړم به دا کلمه دا د کلمې دا ترجمه دا د عبادت لایق بل څوک نشتا بغیر الله نه بل معبود نشتا حضرت محمد الله رسول دے ټول نبیانو کی اعلی رسول دے د کلمې داسې مقصد دنو الله احد دے او صمد دے الله نه هر صدقی دلو یقین مخلوق نه حس نه دکی دلو یقین په طریقو د پاک حضرت کامیابی د دې دنیا او آخرت کامیابی مقام چت د کلمې دے دا فضیلت د کلمې دے ټول ذکرونو کی اعلی ذکر دے د لا اله الا الله ذکر دے چې په کثرت سو کلمه وای د الله پاک د غنام وای ایمان تازه دی کلمې سرشی د الله پاک پاک نامي سرشی چې څوک د ورځې د شپې ذکر کړي د دې اوچتې کلمې ذکر کړي ګناه ختميږي کلمې باندې نیک شلیک عمل نامې باندې خود کلمې دا یقین زړه تک زبل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي د دواړو جانو کامیابی الله په دین کې خیر دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي د دین ورستو د مانځ حکم دی رب فرض کړی دی پنځه حکم دی منز د الله ننیخ پنیغ غختل منز د شهنشاه ته دروازه ټکول چې بند ادریږي مانځتا د رب رحمت رجوع شدتا د ځان لمنز درجی دی کمنو درجی دی زیاتی منز د جمی د ځان لمنز درجی دی کمی درجی دی زیاتی منز د جمی جمع سربی دا جماعت د مانز اویش درجی د ثواب زیاد د مانز منز د دین ستند او کنجی د جنت تپوس د منز بویړم بے په قیامت د چاچی منز ټیک مکمل خیجی د پورا بهر عمل خیجی د چاچی منز ټیک مکمل نوی د پورا بیو عمل نوی منسی کولو لبایلم زدکی دل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي د دواړو جانو کامیابی الله په دین کې خیر دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي منسټیک کولو لا مهنت دے دیت د علم ضرورت دے په هر سړی او زنان فرض دے دومره پیلم روزانه فرض دے حکم د پاک غنی اکبر باندې په طریقو د پیغمبر باندې 24 غنټې چې تیروي زندگی هر وخت کوي چې د الله بندگی جایز ناجایز ټول تمام پی جنی پاکونا پاک حلال حرام پی جنی ارشاد مفهوم د پیغمبر دے تاسو کی هاغه کس بهتر دے سوچ کلام د پاک سبحان زدکړي بیا نور
خلکو ته قرآن زده کړي څوک چې د دین علم د پاره وځي د کوره دې په کومه لاره وځي د دغه کس د قدمونو لاندې فرشتې ږدي ورته پرونه لاندې وزر غوړی ورته د خپو د پاره جنت آسان شي د تتلو د پاره خو علم سره سره به ذکر هم کول غواړي د الله پاک تمام حکمونه به منل غواړي د دواړو جانو کامیابي الله په دین کې ښه دین به پورا پورا په ځان کې راوستل غواړي دین به پورا پورا په ځان کې راوستل غواړي علم سره دې مونږ له ذکر پکار د اخرت د پاره فکر پکار ذکر سره تختی شیطان بند قریب شي د رحمان ذکر کون کې د ژوندو په مثال چې ذکر نکړي دي د مړو په مثال جنت کې دی ات ټوټل دروازې جنتیان زیب په خپل خپل دروازې ذاکرین زیب په خندا جنت تا دروازه د دوی جدا جنت تا عذاب قبر کې د چان بمل د الله ذکر ناسیوا بلامل سوک چې دا ذکر د پاک ذات کوي سحر ما خام درې تسبیحات کوي سلزل درې ما کلمه وایي سحر ما خامی روزانه وایي درود د پاک نبی سرور لستل سلسل پورا ما خام سحر لستل سلسل پیری استغفار ویل سحر ما خام پورا پشمار ویل دوی بنیک خلق صالحینو کی وی قیامت کې شمار بے ذاکرینو کی وی خو مسلمان رور لبهم حق پورا کی دل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي د دواړو جانو کامیابی الله په دین کې ښه دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي پیجندل دي د مسلمان حقونه بیاي ادا کړو په خشان حقونه مونږ له دلویو احترام پکار دے قدر د علماء کرام پکار دے په ماشومانو هم شفقت دے پکار د مور او پلار قدر عزت دے پکار قتل مور پلار تا محبت په نظر ډیر زیات وخ وخت د پاک حضرت په نظر په بدل دمرا د دې ثواب دے د قبول حج او د عمره ثواب دے پزمکوالو کړی تاسو رحم اسمان والا بکړی پتا سو رحم سوک ضرورت چی او د چا پوره کړی د بدری او یا الله پوره کړی یو په دنیا او دو او یا په جنت دا دو او یا به درجات کړی او چت خو هر نیک عمل د پارا زړه صفا ساتل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي هر نیک عمل بکو الله د پارا صرف د پاک الله رضا د پارا کوم نه کوي چې په اخلاص شي هغه درب دربار کې پاس شي کوم نه کوي چې اخلاص نوي هغه درب دربار کې پاس نوي چې لکشان سي سوک په اخلاص ورکړي درب رضا د پاره خاص ورکړي الله بدلای به حساب ورکوي غرونو نه زیات اجر ثواب ورکوي کډیر سو ورکړي سوک صدقې د پاره هغه وینم او دکلاوي د پاره ورل رب نو ورکي ثواب بددي الټوي پکړ
مکړه او عذاب بددي رب نو صورت نستا سمال تا ګوري ستاسو الله زړونو اعمال تا ګوري روز په قیامت بدا اعلان کوي یو فرشتہ بدا بیان کوي چا چې د چا د پاره کړی عمل ورشه یوسواخ لید هغه نه بدل د خوږ نبی دې زمونږ داسې فرمان نبی فرمایي چې خلاص دې ایمان خدا صفتنا د دین ځان کې راوستل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي د دواړو جانو کامیابی الله په دین کې خې دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي پخپل هم مونږ نیک عمل بکو خلق نیکه ترابل بکو پخپل هم بزان ساتو د بدو نور خلق هم بچ کو د بدو د دې د پاره د مهنت ضرورت د دین تبلیغ او د دعوت ضرورت دغه مهنت لد الله راغلی سوالا کم زیات انبیاء راغلی ټولو نبیانو دا مهنت کړي دي کاری تبلیغ او د دعوت کړي دي ټولو نبیانو کی اعلی راغلی اخیری حضرت مصطفی راغلی پاک نبی هم دا پاک مهنت بکو کاری تبلیغ او د دعوت بکو اوس زمون ټولو دا یقین دے نبی زمونږ آخرین دے بن کړي پاک رب العزت دروازه حضور نبات د نبوت دروازه دا مبارک د دین مهنت الله کړو په ذمہ د دې امت الله ذمہ دار شودا د ټولو کار دے دا مبارک مهنت د کولو کار دے د سلور میاشتې د زده کولو مهنت دا کار د ټول عمر د کولو مهنت ان شاء الله چې خپخا کوما زه د ټول عمر اراده کوما تاسو هم خپل اراده ولیکئ د سلور میاشتو او چلی ولیکئ وزي چې څوک د پاک غفار لار کې لګي په د ګرد غبار لار کې په دغه کس د جهنم حرام دی اور خو پرېږ دا لوګي پی هم حرام دی رب ور کوي وسونی کوي په قدم معاف کوي وثواب دی په قدم وسوشي درجی اوچتی د الله لار کې دی فائدې اوچتی د الله لار کې یو ما خام یا سحر د دنیا مال دولت هر سنه بهتر شاعر لال خان وای د الله لار کې بتل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي شاعر لال خان وای د الله لار کې بتل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي کڅوک دنیا په آخرت کامیابی دل غواړي د الله پاک تمام حکمونه بمنل غواړي د دواړو جانو کامیابی الله په دین کې خې دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي دین به پورا پورا پزان کې راوستل غواړي